أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين شروع کوما دا الله په نوم چې نهایت مهربانه او بار بار رحم کول والا دی. تاسو نیکه ته نشئ رسیدئ تر څو چې خپل هغه څیزونه د خدای په لار کې خرج نه کړئ د کوم سره چې تاسو مینه لرئ او څه چې تاسو خرج کړئ الله به د هغې نه خبره نه وي. وروستنۍ سپاره کې هم د انفاق فی سبیل الله حکم ورکړی شوی دی او کافی وضاحت سره د دې باره کې تعلیمات ورکړی شوی دي. دلته د الله په لار کې محبوب ترین سیز خوښترین سیز د خرج کولو په باره کې ویل کیږي. د یو مؤمن نشانی دا ده چې والذین آمنوا اشد حبا لله هغه خلک چې ایمان یې روړ دی د الله په مینه کې د هر سیز نه زیات دي. مینه همیشه قرباني غواړي چې څوک الله سره مینه کوي خو د هغه په لار کې خپل محبوب ترین سیز نشي ورکولی د هغه مینه دروغ ده. چې څوک دا دعوه کوي چې زه الله سره مینه کوم نو د هغه دپاره الله فرمایي چې ته نیکۍ ته نشي رسیدی خیر کامل نشي حاصلولی رحمت او د الله رضا نشي حاصلولی جنت نشي مونته تر څو چې خپل خوخترین سيزونه د الله په لار کې نشه خرج کوله. مونږ ګورو چې صحابه کرام کله دا آیت واوریدو نو هغه د خپل خوخترینو سيزونو جایزه واغشته او هغه کې هر یو کس د خپل حیثیت مطابق سناسه د الله په لار کې ضرور خرج کړل. د حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ بارک راضی چې د هغه د مسجد نبوي مخامخ بیروها په نوم یو باغ وو په کم کې بچي نبی صلی الله علیه وسلم کله کله تشریف وړلو او د دې ځای خوږې اوبه سکله. چې دا آیت نازل شو نو حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو او عرض وکړو اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم زما خټول نه خوخ مال زما دا باغ دی زه تاسو صلی الله علیه وسلم گوا کوم او ویم چې زه دا فی سبیل الله صدقه کوم الله دې مالا خیګړه راکړي او ځان سره دې دا مال ذخیره کی. تاسو صلی الله علیه وسلم ته اختیار دی چې څنګه تاسو خوخه ای تقسیم کړئ. نبی صلی الله علیه وسلم ډیر خوشاله شو او وی فرمایل چې مسلمانانو ته به د دینه ډیر زیاته فائدہ رسی. ته د خپل قرابتدارو کې عزیز رشتہ دارانو کې تقسیم کا. دینه دا خبره معلومیږي چې د الله په لار کې ورکولو کې عزیز رشتہ دار هم راځي. ځکه چې تاسو صلی الله علیه وسلم دغه مال په خپل د اوی خاندان طرف ته راو ګرځولو. همدغه شانته حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا آیت واوریدو نو نبی صلی الله علیه وسلم ته حاضر شو او وی ویل چې اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم زما په مال کې زما د ټولو نه خوښیز د خیبر حصہ ده زه دا د الله په لار کې ورکول غواړم. نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې دا وقف کا اصل اوساته او میوه وغیرہ صدقه کوا یعنی زمکه په خپل نوم اوساته او پیداواری صدقه کوا. حضرت عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ فرمای چې ما د دې آیت تلاوت وکړو نو سوچ مې وکړو چې ما ته هیڅ شی د یو کنیز نه زیات محبوب نه وو. ما هغه آزاد کړه او سپورې مې پزړه کې د هغه د پاره دومره مینه ده چې کسسیز د الله په لار کې د ورکول نه رستو واپس اغشتل جایز وي نو ما به کم از کم هغه سره نکاح کړی وي. دغه شان حضرت زید بن حارثه دا آیت واوریدو نو ویل یا الله ته خبره چې زما مال کې دا اس زما د هر سیز نه زیات خوښ دی. د هغه یو اس وو چې نوم وو سبل. هغه سره د نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته حاضر شو. عرض وکړو اے نبی صلی الله علیه وسلم دا اس فی سبیل الله قبول کړي. نبی صلی الله علیه وسلم اسامه بن زید یعنی هم دا غوی زوی ته ویل چې ته دا واخله. زید رضی الله تعالی عنہ دا محسوس کړل چې شاید زما مال قبول نشو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې بهشکه الله تعالی ستا مال قبول کړو. دې کې تاسو ګوره
چې یو طرف ته د خرج کولو حکم ورکړی کیږي، خرج کولو والا خرج هم کوي، او بل طرف ته دغه مال هم د اغوی د چانزدې عزیز ته واپس ورکړی کیږي. خبره دا ده چې اسلام کې د انفاق فی سبیل الله کم حکم دی. انفاق لفظ د نفق نه دی. نفق وی سرنګ ته، ټنل ته. ټنل څه ته وی؟ الته څه شی ودریږي نه، یو طرف نه داخليږي او بل طرف نه روزي. دغه شان اسلام کې مال ادرولو، یو څو خلکو سره مال جمع کېدل او د نورو خلکو د مالدارانو ته حسرت سره قتل او په خپل ضرورتمند پاتې کېدل د خوخه خبره نه ده. د اسلامی معاشري خوبي څه ده چې په دې کې د مال په گردش کې وي، صرف یو ځای کې جمع نشي. ځکه چې د مال حیثیت په یو معاشره کې داسې دی لکه د وینې حیثیت په جسم کې، چې کم ځای کې د وینې گردش ودرېږي هغه ځای بیجان شي. بالکل دغه شان د معاشري کمه حصہ یا د سوسایټي کم عضو چې د مال نه بغیر شي، فکر او فاقه کې مبتلا شي، د هغه حصے کارکردګي ودرېږي، د هغوی ذهني صلاحیتونه صحیح طور کار نه کوي، الته معاشي ترقی ودرېږي او ټوله معاشره په یو نقصان کې لاړ شي. ځکه اسلام څه غواړي چې لکای لا یکون دولتم بین الاغنیاء، مال د صرف د اغنیا په منځ کې نه چورلی را چورلی، بلکې ټوله طبقه دې د دینه فائدہ حاصل کړي. ځکه دلته څه حکم ورکړی کیږي چې ته نیکی نشي حاصلوله، یعنی نیکی د یو څو ظاهري کارونو کولو نوم نه دی، بلکې د الله لار کې خرج کول نیکی ده، او په دې کې هم څه چې کم ستا پسندیده ای. د دې مطلب دا نه دی چې همیشه به داسې کول وي. یو ځای کې فرمایلی دی قل العفو، چې کم شي زیاتی وي هغه خرج کا، یعنی کله به زائد ضرورت سیز خرج کیږي او کله خوخترین سیز هم، یعنی دواړو طریقو سره خرج کېدی شي، خو زندګۍ کې یو څو موقع خو ضرور داسې راتلل پکار دي. مونږ کې د ټول خپل خپل جایزه واخلي. داسې نور هم مثالونه شته، خو د وخت کمې دی. مونږ کې د هر کس خپل خپل جایزه واخلي چې څنګه صحابه کرام رضی الله تعالی عنہ د آیت واوریدو یا اولستو نو په هغه عمل وکړو، نو دغه شانته مونږ هم دا اورو او لولو، نو مونږ به کله عمل کوو چې کله الله تعالی توفیق راکړي. خو ځان سره دا وعده ضرور وکړي چې د الله تعالی رحمت او د الله تعالی محبت حاصلولو لپاره مال دا کار ضرور کول دي. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. او دلته د مما چې کم لفظ راغلی دی مما تحبون، نو د دینه مراد صرف مال نه دی، بلکې د دینه مراد خوخترینه دلچسپیانه هم دي، هابیز هم دي، شغل هم دي، مشغله هم دي، خپل محبوب ترین نور سيزونه هم، مثلا اولاد هم دي، دغه شان خوب هم دي. ځکه چې کله کله مونږ نیک کار کول غواړو نو مال به ورکو، خو ځان به نه ورکو، خپل وخت به نه ورکو، دین لپاره خپل خوب، خپل آرام، خپل خواهشات نه قربانو. فرمای هغه وخت پورې د نیکه روح نشي حاصلولې تر کومه پورې چې خوخترین سيزونه خرج نکې. نو مونږ کې د هر کس پسندیده سیز مختلف کې دی شي، د هغوی لیست جوړ کی او د ګوري چې په هغه کې څه کله او څومره د الله په لار کې ورکول شي. بیا کېږي دا چې د بنده کم سيزونه ټولو نه زیات خوښ وي، هغه ډیر سنبال پټ او بند کیږي. کله کله هغه ټول عمر بند پاتې شي او مونږ په خپل هم د هغه نه فائدہ اوچته نکړې شو. کله کله دا یې رئی چې چرته غلاو نشي، مات نشي، رک نشي، چې انسان کله خپل داسې خواږه سيزونه الله تعالی سره جمع کی نو هغه د هر نقصان، د هر خطر نه محفوظ شي. اولنې اصل سیس او اصل خیګړه په دې کې ده چې انسان د خپل زړه خواهشات او د زړه محبتونه قربانول زده کی. بیا فرمای وما تنفقوا من شيء، او چې څه هم ته خرج کړې پس سیس کې هم من شيء، نو بیا په دې کې صرف مال نه راځي بلکې د سیس نم چې څه هم شی وي. فإن الله به علیم، نو الله تعالی د هغه علم لري، الله د هغه نه خبر شي چې یو بنده څه خرج کړه، څومره وکړه او کومه جذبه او کومه خوشاله سره. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. د خوراک دا ټول سيزونه
چې د محمد صلی الله علیه وسلم په شریعت کې حلال دي د بنی اسرائیل د پاره هم حلال وو. البته ځینې سيزونه داسې وو چې هغه د تورات د نازلېدو نه مخکې اسرائیل یعنی یعقوب علیه السلام په خپل ځان حرام کړی وو، خپل ذاتی څه تکلیف د وجه. ورته وایا که تاسو په خپل اعتراض کې ریښنی یې نو روړی تورات او د هغه عبارت پیش کړئ، یعنی دلیل روړی. د دین وروسته هم چې څوک خپل دروغ خبره په الله پورې تړي او وی په حقیقت کې ظالمان دي، ورته وایا چې الله څه فرمایلی دي، ریښای فرمایلی دي. تاسو له پکار دي چې یو مخیزي شي او د ابراهیم علی السلام په طریقه باندې روان شي، او ابراهیم علی السلام د مشرکانو نه و. د دې آیت پویدو د پاره لک شانته پس منظر معلومول ضروری دي. د يهود علماو چې د ځان نه کمفیک جوړ کړي وو په هغه کې د اوخ او د خرګوش غوښه هم حرام و او په اسلام کې جایز و. اوس يهود دا ویل چې که اسلام د الله تعالی نازل کړي دین دی او محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی، نو په دې کې د حلال حرام مسائل هغه ولې نه دي چې کم زمونږ په شریعت کې دي. یعنی که تاسو صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسو صلی الله علیه وسلم د پخوانو انبیاو یو سلسله یې، نو بیا یو نوې شریعت هم ولې وروړي دي. دغه شان دوی ویل چې بیت المقدس چې کم د پخوانو انبیا د دین اول قبله و، نو تاسو صلی الله علیه وسلم د هغه ولې پیروي نه کوي، تاسو کعبۃ الله ولې خپل قبله کړی ده. نو د دې دوه خبرو یا د دې دوه اعتراضاتو دلته جواب ورکړی شوی دی چې کم خوراکونه تاسو صلی الله علیه وسلم د پاره حلال وو، هغه اصل کې بنی اسرائیل د پاره هم حلال وو. هغه د پاره سيزونه ولې حرام کړی شوی وو؟ ځکه چې هغه د الله تعالی نافرمانی کړې و. نو د سزا په تور چې کله کله په دین کې زیاتیانه کړې وي. چونکه نبی صلی الله علیه وسلم له اوس د الله تعالی شریعت پوره کولو او یو آخري دین راتللو، ځکه هر څه خپل اصل ته را واپس شو. بیا دا خبره ده چې د تورات نازلېدو نه اول سيزونه ذاتی تور باندې حضرت یعقوب علی السلام په خپل ځان منع کړی وو، نو هغه د هغه نه هم شریعت جوړ کړو. نو وی فرمایل چې په تورات کې داسې هیڅ پابندی نشته. تورات روړه دلیل روړه که تاسو په خپل خبره کې ریښنی یې. د دین مونږه په یو بل خبره پوی دی شو چې د دین مزاج د دلیل مزاج دی. د دین یو حکم هم صرف یو روایت نه یا د جا خواهش نه یا تش د عقل په بنیاد دین نه جوړیږي. ځکه الله سبحانه و تعالی دلته هم او په اولنې سپاره کې هم فرمایلی دي قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین. دوی ته وایا چې روړي خپل دلیل که تاسو خپل خبره کې ریښنی یې. دلته هم دغه ویل شوی دی قل فأتوا بالتوراة فتلوها ان کنتم صادقین. تورات روړي هغه اولولې که تاسو په خپل خبره کې ریښنی یې چې اصلا دا سيزونه حرام وو. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. د دین رستهم چې څوک خپل دروغ خبره په الله پورې تړي هغه په حقیقت کې ظالمان دي. ورته وایا چې الله څه فرمایلی دي، ریښای فرمایلی دي. تاسو له پکار دي چې یو مخیز شي او د ابراهیم علی السلام په طریقه باندې روان شي، او ابراهیم علی السلام د مشرکانو نه وو. بیا هم دغه شانته د قبله باره کې چې تاسو کم خیال دي چې د ټولو انبیاو دا قبله و، نو تاسو دا خبره هم ټیک نه ده، بلکې د ټولو نه اول چې کم کور په دنیا کې د بندیانو لپاره جوړ کړی شوی وو هغه هم د مکی وو مبارک کور. ان اول بیت وضع للناس. بشکه د ټولو نه اولنې عبادت خانه چې د انسانانو لپاره جوړه شوې ده هغه هم دغه ده چې دا په مکه کې ده. ټولو نه اول فرشتو هغه جوړه کړې و، بیا آدم علی السلام، حضرت شیش علی السلام، بیا حضرت ابراهیم علی السلام، او د هغه نه پس سو زله د خانه کعبه تعمیر وشو. خو په حقیقت کې د انسانانو لپاره کم کور یا د عبادت لپاره د قبله په تور اولنې ورځ نه چې کم کور جوړ شوی وو هغه هم مکه و. بکه د دې زوړ نوم دی وهدل للعالمین، او د ټول جهان والو لپاره د هدایت مرکز جوړ کړی شوی دی. فيه آیات بینات. پدې کې سرګند نخ دي. مقام ابراهیم د ابراهیم علی السلام د عبادت ځای دی.
د کم د پاسه چې هغه ودرېدلی وو او دا کورې جوړ کړي وو په کم باندې چې استاسو د قدمونو نشانونه نن هم موجود دي. ومن دخله کان آمنا، او د هغه حال دا دی چې څوک ورته داخل شو نو په امن شو. په خلکو باندې د الله دا حق دی چې څوک د کور ته د رسیدلو طاقت لري هغه د دې حج وکي، او چې څوک د دې حکم د منلو نه انکار وکي نو هغه ته دا معلومه شي چې الله د ټوله دنیا د مخلوق نه بے نیاز دی. یعنی حج په صاحب استطاعت مسلمان سړي او ښځه باندې فرض دی. که یو کس حیثیت هم لري، وسایل هم لري، صاحب استطاعت وي او بیا حج نه کوي نو د هغه اسلام هم مشکوک پاتې شي. نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من مات ولم يحج ويمت ان شاء يهوديا او نصرانيا، چې کم کس مړ شي او حج نه وی کړي نو که يهودي مړ شي او که عیسائی مړ شي الله تعالی د هغه هیڅ پروا نه لري. یعنی چې چا سره حیثیت دی بیا هغه کور طرف ته ناراضي نو بیا د الله تعالی په خوا کې د هغه زبانی کلمه ویل او دا ټول سيزونه معتبر نه دي. د دې لپاره ټول صاحب حیثیت مسلمانانو له سوچ پکار دی چې وړي وړي بهانه او عذر دي نه کوي او دا فریضه دی په وخت ادا کی. قل یا اهل الكتاب، ورته وایا چې اے اهل کتابو تاسو ولې د الله د خبرو منلو نه انکار کوئ؟ تاسو چې څه حرکتونه کوئ هغه ټول الله ویني. ورته وایا اے اهل کتابو دا تاسو څه طریقه ده چې څوک د الله خبره مني هغه هم د الله د لارې نه منې کوي او غواړي چې هغه په کګلار لاړ شي، حالکه تاسو په خپل گواهان یې چې هغه په نیغه لار دی. تاسو د حرکتونو نه الله نه خبر نه دی، حالکه تاسو په خپل گواه یې، یعنی د چا د دغه کس چې په حق دی. ځکه چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم کوم پیغام وروړي وو دوی هغه پیژندو او نبی صلی الله علیه وسلم هم پیژندو. یعرفونه کما یعرفون ابناءهم، چې څنګه خپل ځامن پیژندل خو مه ضد وجنا د حسد وجنا نه به د نبی پاک صلی الله علیه وسلم منل او نه به د هغه پیغام منلو. په دغه باندې فرمایي چې تاسو په خپل حق کې نقصان ده او الله تاسو د حرکتونو نه غافل نه دی. یا ایها الذین آمنو، اغه خلکو چې ایمان امروړ دي، که تاسو په اهل کتابو کې د یوې ډلې خبره اومنله نو دوی به تاسو د ایمان نه بیا کفر ته واوړي او تاسو د پاره کفر ته د واپس تللو اوس بهانه پاتې ده. اوس خو تاسو ته د الله آیتونه اورول کیږي او په تاسو کې د الله رسول موجود دی. چا چې د الله لمن په مضبوطیا سره اونیوله نو هغه ضرور نیغه لار بیا اومنتله. یعنی مونږه د اهل کتاب د پیروانه منې کړی کیږو. یا ایها الذین آمنو اتقوا الله حق تقاته، اے هغه کسانو چې ایمان امروړ دي د الله نه ویریږئ لکه څنګه چې د هغه نه د یریدو حق دی او تاسو له د مرګ نه راځي خو په داسې حالت کې دی راشي چې تاسو مسلمانان یې. نمبر 1 تقوا، نمبر 2 په حالت اسلام کې مرګ. ځکه چې یو کس ټول عمر ښه کارونه کوي خو د هغه اختتام ښه نشي، د الله د اطاعت په ځای د هغه په نافرمانی کې مړ شي نو دا شی به د هغه لپاره انتهایی نقصان دی وي. ځکه نبی صلی الله علیه وسلم دا دعا خیله ده اللهم احسن عاقبتنا فی الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. یا الله په ټولو کارونو کې زموږ انجام ښه کړه، ځکه چې هر کار د خپل انجام سره ښه یا بد وي. کله یو شی ابتدا ښه نه وي خو انجام یې ښه وي او الله ته قبول وي نو انسان لپاره خیر هی خیر دی. خو که یو بنده شروع کې ښه وي او آخري عمر کې گمراه شي او مرګ په داسې حالت کې راشي چې هغه د الله نافرمانی کوله. یو حدیث کې راغلی دی چې انسان په کم حالت کې مړ شي او په هغه حالت کې به را پاسول کیږي. چې څنګه دا ویل کیږي چې کم بنده د احرام په حالت کې فوت شي نو د قیامت په ورځ به هغه لبیک وی او را پاسي به. موږ له دې خبره انتظار نه دی کول پکار چې بوډاګان کیږو به نو بیا به نیک کارونه کوو یا سو کال پس به پوره دین طرف ته راشو. موږ ته څه پته ده چې زموږ د ژوند آخري حصہ ځواني ده که بوډاواله او کم وخت دی. ځکه انسان له ژوند د الله په یره کې پکار دی. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
ټول راجمع شي او د الله رسه مضبوطه ونیسي او ډلې ډلې م جوړېږي. دا د الله رسه څه شی دی؟ یو حدیث کې راځي چې القرآن حبل الله المتین، قرآن د الله مضبوطه رسه ده. یعنی چې کم کس په دین عمل کول غواړي، د الله تعالی د خوښه مطابق ژوند تیرول غواړي، هغه له ضروری ده چې دې کتاب ته دې رجوع کی. هر انسان له د عمل لپاره ماحول پکار دی، او چې کومه پورې موافق ماحول نه وي د انسان صلاحیتونه پوره طور نه را مخامخ کیږي. مثلا یو تازه بوټي تاسو په یو تیارې کوټه کې کېدی، نو څه بکیږي؟ هغه به زیړ شي په یو څو ورځو کې. که تاسو ډیر ښه انسان یې، تاسو په زړه کې که هر څومره د الله مینه وي، تاسو که څومره هم ښه کار کول غواړئ، خو که تاسو مستقل طور په داسې ماحول کې یې چې هغه موافق نه دی، نو نتیجه به یې څه وي؟ ستاسو ټول صلاحیتونه به ختم شي، تاسو به د ماحول د لاسه مجبور شئ او زیړ بشئ. ځکه څه ویل کېږي چې ټول په یو ځای د الله رسه مضبوطه ونیسئ. دې سره به څه کېږي؟ خپلو کې به اتحاد او اتفاق کېږي. قرآن مکه شی دی چې د مسلمانانو د راټولولو والا دی، او چې اتحاد او اتفاق شي نو هر مسلمان به د بل دپاره یو ستون وي، هر بنده به د بل لاس نیسي او ټول به د یو مرکز طرف ته، یعنی څنګه چې د خانه کعبې نه چاپیره ټول یو ځای تاویږي. هلته چاته دا یاد نه وي چې زمونږه فرقه څه ده او زمونږه مسلک څه دی او زمونږه مذهب څه دی. مونږ ټول یو شو، یو امام پسې مونځ کو. نو په داسې مونځ او عبادت کې چې کم لطف تاسو محسوس کړی وي، هغه د کور په عبادت کې عموما نه وي. ځکه چې کله اجتماعي طور باندې مسلمانان را یوځای شي، نو په دې اجتماعیت کې یو لوی خیر دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ید الله فوق الجماعه، جماعت باندې یا یوځای اوسېدو والو باندې د الله لاس وي، د الله مدد ورسره وي. خو چې کله مسلمانان د یو بل نه کټ شي، بیل شي، نو بیا نه صرف دا چې اندرونی طور باندې کمزوري شي، مخکې نشي وته، بلکې دشمنانو له هم غوړن وړا شي. مونږ ټول مسلمانان یو، بیا هم پرای کې اختلاف وشي. دا قسمه اختلاف د صحابه کرامو رضی الله تعالی عنہ په دور کې هم وو. خدا د رائے اختلاف په فرقواریت کې کله بدل شو چې کله د عقیدت مرکز بدل شو، او د الله د کتاب په ځای د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت په ځای شخصیتونه اهم شو. چې کله خلکو ځان د الله په طرف او د الله د دین په طرف د منسوب کولو په ځای انسانانو طرف ته ځان منسوب کول شروع کړل. مسلمان کېدل مونږ د پاره اهمیت پاتې نشو، یا مسلمان بلل مونږ د پاره اهم پاتې نشو، بلکې اسلام کې دننه چې کم گروهونه دي هغوی طرف ته نسبت زیات اهم شو. د دې نتیجه څه شو چې مسلمانان په ټکړو کې بیل شو او خوار شو. بیا دغه پورې هم نشو، بلکې په دغه بنیادونو باندې یو بل ته بدرد ویل شروع شو، یو بل ته کافر ویل شو، او د یو بل غاړه کټ کړې شو. دیسیس چې دین ته څومره نقصان رسول دی، دومره چا بهرني دشمن نه دی رسوله. ځکه الله تعالی څه فرمایي چې اصل طرف ته واپس راشي، یعنی دې کتاب طرف ته واپس راشي. واعتصموا بحبل الله جميعا، ټول راجمع شي او د الله رسه مضبوطه ونیسئ. واذکروا نعمت الله علیکم، د الله هغه احسان یاد ساتئ کوم چې هغه په تاسو باندې کړی دی. اذ کنتم اعداء، تاسو د یو بل دشمنان وئ. یعنی د اسلام نه مخکې صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم، مثلا د مدینه خلک اوس او خزرج کې بیل شوي وو او خپلو کې په کلونو جنگونه روانو. فالف بین قلوبکم، د اسلام نعمت سره څه وشو؟ هغه ستاسو په زړونو کې مینه واچوله. فاصبحتم بنعمته اخوانا، او د الله په فضل سره تاسو رونه شوي. وکنتم علی شفا حفرة من النار فانقذکم منها، تاسو د هور د یوې کندې په غاړه ولاړ وئ، الله تاسو د هغې نه بچ کړئ. دغه شان الله خپل نښې تاسو ته څرګندوي. امید دی چې د دې نښو په ذریعه تاسو ته د خپل کامیابۍ نیغه لار په نظر راشي. ولتکم منکم امة يدعون الى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنکر. په تاسو کې څه خلک ضرور داسې پکار دي چې نیکی طرف ته رابلل کوي، د ښه کار حکم کوي او د بدو نه منع کول کوي. کوم خلک چې دا کار کوي هغوی به فلاح بیا مومي. دلته په امت کې د یو ګروه ذکر شوی دی چې په امت کې یو جماعت یا یو ګروه
داسې پکار دی چې د کم کار د سوي چې خلق دی د خیر طرف ته رابلی، نیکه طرف ته دی رابلی، د نیکه حکم دی ورکي، د سر بس کیږي فرقواریت بنه کیږي. اصل کار څه دی؟ د خیر دعوت، منکر نه منع کول، د ښه کارونو حکم، یعنی د بل خیر خواهی. نتیجه به سوي چې کم جزوی یا فروعي اختلافات دي هغه به ختم شي یا به دباو شي. د دې برعکس خلق منکر پریدي او صرف فروعي اختلافات باندې شي. د فروعي مطلب دی وړو وړو سيزونو باندې بحث کول. د دې مثال دا دی چې یو کس چا سره چې د دې خبر فکر نشته چې څوک مونږ کوي کنه کوي، حالکه مونږ نه کول په کبیره ګناهونو کې راځي. خود هغه دا فکر نشته چې خلک مونږ کوي کنه کوي، خو کچري کوي نو څنګه یې کوي، دا د هغه ډیره غټه پریشانی ده چې لاسونه کولو ساتي، که مخ کې ساتي، که رستو کوي. په دې خبره هغه ډیر پریشان دی او په دې خبره باندې هغه بلته گمراه او فاسق هم وي. نن په امت کې همدا کیږي. په مونږ کې دا شی خو ختم شوه دی چې منکرات او پیجنو، د هغه نه منکول وکړو، خلک خیر طرف ته راوبلو، بلې د عام شي، اخلاق د خوشي، ادب آداب راشي، خلکو ته د امت مسلمه د خپل عمل او کردار وجنه مسلمان ښکار شي. څنګه بچي په ماضی کې د صحابه کرامو رضی الله عنهم وګورو چې چرته بتلل خلکو به هغه د پاره خپل دروازې کولاو کړي چې زموږ محسنان راغلل. د دوی نه پس تابعین او تبع تابعین او خاص طور باندې د اولنی 300 کالو مسلمانان یو بهترین امت وو. د هغه د ژوند مقصد څه وو؟ چې مونږ له په دنیا کې کېدو والا منکرات او ظلم او ستم لري کول دي، چې په دنیا کې یو داسې ماحول پیدا کړی شي چې خلک خپل کې په امن او امان اوسېدي شي، د شرک خاتمه وشي، تیارې لري شي، د علم دوران شي. د خلکو په ژوندۍ کې حقيقي مانو کې اسلام، سکون، امن شي. هغه خلک د دې لپاره ژوند دي وو. محمد بن قاسم چې بر صغیر طرف ته جنگ کولو لته وو، خلک د ظلم او ستم نه د خلاصولو لپاره تلوي. تاسو وکتل چې د اغه هندوانو هغه خپل دیوتا وګڼلو او داغه د پاره به جړل او داغه په جدای کې پریشان وو. خو نن داسې ولې نه ده چې چا مسلمان حاکم د پاره د غیر مسلم اوجاړي یا چا مسلمان جرنیل د پاره د غیر مسلمو په ځړ کې داسې محبت وي. او نن زمونږ حال څه دی چې منکرات خو زمونږ د ذهن نه کوز شوي دي. مونږ سره د برایانو اړو فکر نشته. که فکر دی نو د دې خبره دی چې څوک زمونږ د مسلک دی او څوک نه، څوک زمونږ د پارټای دی، څوک زمونږ د جماعت دی. چې څوک وي نو د هغه د پاره زمونږ ټول محبتونه دي. او نور مسلمانان هغه خو شاید مسلمانان هم نه دي، چې ترسو پورې د مسلمانانو دا مزاج بدل نشي تر هغه پورې به هغه نه ځان د پاره بایسه امن وي او نه د نور دنیا د پاره. ځکه مونږ لا د اصل طرف ته واپس کېدل دي، قرآن نیول دي او داسې ګرو او جماعتونه جوړول دي چې د چا مقصد سوي يدعون الى الخير، خیر طرف ته بلول والا دی وي، یأمرون بالمعروف، د معروف حکم ورکول والا، وینهون عن المنکر او د برایانو نه د منع کول والا وي. واولئک هم المفلحون، او دغه خلق فلاح منتل والا دي. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. چرته تاسو د هغه خلکو په شان نشئ چې په ډلو کې تقسیم شو او د صفا واضحه هدایاتو منتلو نرستو بیا په اختلافاتو کې اخته شو. څومره واضح حکم دی د قرآن، خو نن دا حکم مونږ هیر کړی دی. کوم خلکو چې دا طریقه اختیار کړه هغوی به په هغه ورځ سخت سزا بیا مومي. په کوم ورځ چې څه خلک به خوشاله سپین مخې وي او څه خلک به خفه تور مخې وي. یعنی څومره د ذلت عذاب دی چې د قیامت په ورځ به ورله مخ توري، یعنی هغه به د خپل مخ نه پیژندل کیږي چې انتهایی خراب انسان دی. د چا مخونه چې تور وي هغه ته به ویل شي چې آیا تاسو د ایمان مونتلو نرستو هم د کفر لار اختیار کړه؟ دلته کم شیله کفر سره تشبیه ورکړی شوی ده، فرقواریت له او دیله هوا ورکول خدا. نو اوس د دې نعمت د ناشکرۍ په بدله کې د عذاب مزه اوسکي. پاتې شو هغه خلک چې مخونه به روښانه وي، نو هغه ته به د الله په رحمت کې ځای ملو شي او همیشه به په دغه حالت کې اوسېږي. دا د الله حکمونه دي چې مونږ یې ټیک ټیک تا ته اورو،
ځکه چې الله په دنیا والو باندې د ظلم کولو هیڅ اراده نه لري. ولله ما فی السماوات و ما فی الارض وإلی الله ترجع الامور. د ځمکې او د اسمانونو د ټولو سيزونو مالک الله دی او ټول معاملې الله ته پیش کیږي. کنتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله. اوس په دنیا کې د ټولو نه بهتره ډله تاسو یې. امت مسلمه ته ویل کیږي چې کوم د انسانانو د هدایت لپاره پیدا کړی شوی دی. امت مسلمه ته که د بهترین امت کېدو اعزاز حاصل دی نو څه دپاره؟ دا اعزاز ولې؟ دا لوی ولې؟ دا عزت ولې؟ د ټوله دنیا په ګروهونو کې مسلمانانو دپاره ځکه چې تاسو خو اخرجت للناس د انسانانو دپاره پیدا کړی شوی یې، د انسانانو دپاره رهنما جوړ کړی شوی یې. تأمرون بالمعروف، او دا بهتري به هغه پورې وي تر څو چې تاسو د نیکۍ حکم ورکوئ. وتنهون عن المنکر، او د بدی نه منع کول کوئ. تؤمنون بالله، او په الله ایمان لرئ. ولا يخافون لومة لائم، او په دې معاملې کې د چا ملامتګر د ملامت نه اونې یریږئ. نن تاسو وګورئ چې په انفرادي حیثیت کې خو یو څو خلک ضرور داسې خیال کی چې مونږ له نیکیانې خورول دي، او زمونږ هم دا خیال دی چې دا هم د یو څو خلکو کار دی، هم هغوی به یې کوي او باقي خلک د صرف خپله دنیا جوړي. خو دلته تاسو ګورئ چې په یو حیثیت ټول امت ذمہوار دی. چې څنګه ویل شوي دي چې یو ګروه خدا سے پکار دی، اول د ګروه خبره ده او اوس د ټول امت خبره ده. د ګروه ذمہداري څه ده چې د هغوی به پوره ټایم دغه کار وي. د یو ملک د حفاظت لپاره یو آرمی وي، د دغه آرمی څه کار وي چې هر وخت به ویښ وي چې څه کیږي، او د دغه لپاره د باقاعده تربیت واخلي. خو څه یو فوج تر هغې پورې کامیابېدی شي تر څو پورې چې هغې پسې عوام هغې سره نه وي؟ نه. نو بالکل همدغه حیثیت د ګروه او د جماعت دی، د ګروه او د امت دی، یا د جماعت او د امت دی. یو جماعت له خو د فوج په شانتې هر وخت دا کار کول دي. هغوی له د دغه دپاره تربیت هم اغوښتل پکار دي، د دغه دپاره ژوندونه هم وقف کول دي. څنګه چې به تاسو په کرسچن میشنریز کې کتلی وي چې بعض خلک مکمل طور باندې ځان وقف کی، خو او په هغوی کې یو انتها هم کیږي چې واده نه کوي، خاندانی زندگی نه وي، دنیا بالکل پریدي. خو چې بل طرف ته کم خلک په دې کې نه وي شامل، هغوی ورله مدد ورکوي. بالکل داسې څنګه چې یو فوج جنگیږي او شاته نه ورله ټول قوم سهاره ورکوي، همت ورله ورکوي، مال سره، وخت سره، یا د زیاتې لوی خطرې په موقع ځان په خوښه پیش کی، رضاکارانه طور باندې پیش کوي د لوی جنگ په موقع باندې. او دغه حال دلته دی، یا هم دغه نسبت د جماعت او د امت دی چې یو څو خلک د دې کار به طور خاص کوي او به طور عام په ټول امت باندې دا لازم دی، او چې هغه د صرف خپل ځان کې نه بلکې ټول دنیا اخرجت للناس کې ټول انسانان راځي، ټولو انسانانو دپاره، که هغوی رشیا کې اوسیږي یا چاینا کې یا کوریا کې یا تایوان کې یا جاپان کې یا دویم طرف ته امریکا او یورپ کې اوسیږي یا د افریقې په یو ځنګل کې اوسیږي. هر ځای چې څوک هم انسانان وي، هغه کومو لارو باندې روان دی، د هغې ذمہداري مسلمان امت باندې ده چې هغه دی د هغوی باره کې سوچ وکړي. صرف الله به زمونږ دپاره دا عہده په ځای وي، خیر امتن. خو مونږ دا عہده څنګه غشته ده چې مونږ خو بهترین امت یو، جنت ته به ځو، د حضور صلی الله علیه وسلم امت یو، هغوی به زمونږ سفارش کوي، مونږ به دنیا کې هم مزې کو، آخرت کې به هم مزې کو، نه څه کار نه روزګار. که مونږ څه نه کو نو سوچ وکئ چې دا زمونږ ذمہواري ده. څومره د افسوس خبره ده چې د امت مسلمه یو ډیره حصہ د دې نه ده خبر چې دا د هغوی ذمہداري ده، او چې په چا ذمہواري واچولی شي نو د هغې تپوس هم کیږي. د قیامت په ورځ چې کله خلک به جهنم ته ورچول کیږي نو هغوی به زمونږ ګریوان نه نیسي چې د دوی نه تپوس وکړي. دوی سره په کور کې کتاب پروتو، دوی به هغه لوستو او تلاوت به کولو، ښه ډېرې نیکیانې او ثوابونه به ګټل. اوس خو مونږ همدغه څه کوو چې دومره قرآن ختمول دي، دومره سپارې ویل دي، ځکه چې د یو یو حرف باندې لس نیکیانې دي. ځان دپاره ښه خودغرضه یو، ښه نیکیانې جمع کوو جنت ته د تلو دپاره، خو دنیا کې د نورو خلکو فکر نه کوو
مونږ خو اخرجت للناس یو، مونږ خو د نورو د فکر د پاره پیدا کړی شوی یو. خو دې طرف ته د چاړو خیال نزي، ځکه چې د قرآن ډو پته نشته چې دی وایسه. مونږ کې د هر یو کس دا سوچ وکي چې هغه خپل دا ذمہداري څنګه پوره کول شي، خپل ځان وقف کول شي، یا خپل مال ورکول شي، یا خپل اولاد کې څوک په دې کار لګول شي، یا خپل صلاحیت استعمالول شي، یا خپل سوچ، خپل جبه د خپل قلم په ذریعہ کومه طریقې سره. مونږ کې د هر یو کس سوچ وکي چې هغه د امت د دې ذمہداري په ادایګۍ کې څه رول ادا کول شي، ځکه چې د قیامت په ورځ به د دې باره کې تپوس کیږي. کنتم خیر امه اخرجت للناس، څنګه چې دویم سپاره کې راغلي دي وکذالک جعلناکم امه وسطا لتكونوا شهداء علی الناس. مونږ تاسو امت وس جوړ کړی چې تاسو د ټول انسانیت مخکې گواهی ورکړئ، او مونږ نه مخکې دا ذمہواری د چاوه د بنی اسرائیل. ځکه الله تعالی فرمای ولو آمن اهل الكتاب لکان خیرا لهم، کدی اهل کتابو ایمان جوړ وي نو دا به د هغوی په حق کې بهتره و، یعنی که هغوی دا کار کولی نو د هغوی د پاره اخوه. اگر چې په هغوی کې څه خلک ایماندار هم دي خو اکثر خلک نافرمان دي، دوی تاسو ته هیڅ ضرر نشي در رسوله، زیات نه زیات بستنګول کولی شي، یعنی خبرې کولو سره، ستاسو خلاف منفي پروپاګاندا کولو سره. او که دوی ستاسو سره جنگ شروع کړو نو په مقابله کې به اشاقي او تختی به بیا به داسې بیوسوي چې د هیڅ ځای نه به ورته امداد نه ملاويږي. خدا حکم هغه وخت د پاره دی چې مسلمانان هم مسلمانان وي. دا الله وعده رښا ایمان والو د پاره ده کنه. کومه جبه سره دا وکاو خو زمونږ عمل نه اسلام د هیڅ ځای نه ښکار کیږي، ذمہواری مونږه یو هم اوچتولو له تیار نه یو، او بیا ګیله کوو چې د الله مدد مونږ له ولې ناراضي. هر ځای کې چې دوی اومندل شو نو د ذلت شړک په را پریوتو، او که چېرته د الله یا د انسانانو بنا ورته ملو شو نو دا بله خبره ده. یعنی انسان له په دې دنیا کې بحیثیت قوم راخکار کېدو دپاره د یو سهاري ضرورت دی. ایمان والو دپاره سهارا د الله ذات دی. دوی ته د دین په وجه طاقت ملاويږي، دوی په الله اعتماد لري او عزت ورته ملاويږي چې څنګه صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم ته ملو شو. خو چې کله د الله د دین حامل قوم خپل هغه مقصد هیر کی څنګه چې بنی اسرائیل هیر کړي وو، نو فرمایلی دي چې د هغوی دپاره صرف ذلت دی، او بیا دا کې دی شي چې هغوی د الله نه پس د انسانانو د یو ګرونه مدد والی، یا بیا هم الله طرف ته رجوع وکي، یعنی یا خو به د الله سهاره اخلي، او که هغه ته نه هیر شوی وي نو د ذلت نه د وتو دپاره یو بل طریقه دا ده چې دنیا کې د یو ګرو سهاره واخلي. خو الذین آمنوا اشد حبا لله، د ایمان تقاضا څه ده چې په اصولونو د ژوند تیر کړی شي، د بندیانو په ځای دی په الله باور وکړي شي. دوی د الله په غضب کې گیر شوي دي، په دوی باندې محتاجی او غلامی مقرره کړې شوې ده، او دا ټول هر څه صرف په دې وجه شوي دي چې دوی د الله د آیتونو سره کفر کولو. یعنی بنی اسرائیل ته دا سزا ولې ملو شو چې هغوی د الله د آیاتو نه انکار کړی وو، او دوی پیغمبران په ناحقه قتل کړل. دا د هغوی د نافرمانۍ کولو او د حد نه د وتلو انجام دی. خدا ټول اهل کتاب یو شان نه دي، په دوی کې څه خلک داسې هم دي چې په نیغه لاره ولاړ دي، د شپې په وختونو کې د الله آیتونه لولي او هغه ته په سجده پراته وي، په الله او په ورځ د آخرت ایمان لري، د نیکۍ حکم کوي او د بدینه منع کول کوي، او د نیکۍ په کارونو کې منډې وهي. ځکه چې عیسایانو کې او یهودو کې یو څو کسانو حق او پیژندو او مسلمانان شو، او هغه ټول کارونه کول چې کم یو الله والاله کول پکار دي. او دلته هم تاسو وګورئ نو د یو نیک کس په صفاتو کې صرف ایمان نه دی ویل شوی، صرف عبادت نه دی، صرف د آیاتو تلاوت نه دی، بلکې د نیکۍ حکم او د بدینه منع کول هم دي، ځکه چې دا مطلوب دی. دا صالحان خلق دي او دوی چې څه نیکي وکړي د هغې به ناقدري نه کیږي. الله پرهیزګار خلق ښه پیژني، والله علیم بالمتقین. پاتې شو هغه خلق چې د کفر طریقه خپل کړه، نو د الله په مقابله کې به د هغوی نه خپل مال څه پکار راشي او نه د هغوی اولاد. هغوی خو هور ته تلو والا خلق دي او په هور کې به همیشه وي.
همیشه راسه د انسان د پاره دوه سيزونه ډیر اهم دي. هر دور کې مال او اولاد اکثر د دې دوانو نه چاپیره د انسان زندگی چورلی، یا مال ګټلو کې اختوي یا د بچو مستقبل جوړولو کې. د دین مخ کې څه ذمہواری هغه ته یاد نه وي. هم د دغه دوانو سيزونو دلته ذکر فرمایل دي چې دا دوانه به الته نه پکاريږي. دا سند چې دا دوانه د بنده پری دي، خو چې کله د قربانۍ وخت راشي نو د الله د دین د خاطر دی قرباني وکړي شي. سچې هغه د دې دنیا په دې ژوند کې خرج کړي. د هغه مثال د هغه هوا په شانت دی چې په هغه کې سخت یخواله دی او دا خلکو په فصل باندې ورشي چې هغه په ځانونو ظلم کړی وي او هغه فصل ورلا تباہ او برباد کی. الله په هغه باندې ظلم نه دی کړی، په حقیقت کې هغه په خپل ځان باندې ظلم کوي. یعنی صرف د دنیا د خاطره ژوند تیرول والا چې مال هم خرج کوي هغه به د هغه د هلاکت باعث شي. یعنی د قیامت په ورځ به د هغه اصله هغه ته نه ملاويږي. او ګویا دا د هغه په خپل ځانونو ظلم دی چې انسان د ځان ستړي کې خو صرف د دنیا د پاره، او چې آخرت کې ورسي نو د هیڅ چیز څه اجر یا صله ورته نه ښکاري. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم. هغه خلکو چې ایمان امروړي دي د خپل جماعت د خلکو نه علاوه بل څوک خپل رازدار ما جوړوي. بطانه لفظ د بطن نه دی، بطن د نن پټ وی کنه، نو د ننی رازونو د پاره استعماليږي. او تاسو د خرابولو د پاره یو موقع نه خطا کوي. تاسو ته چې پس سیز نقصان دررسي هغه د هغه خوخوي. یعنی د مسلمانانو نقصان د هغه ډیر خوخ دی، خوشاليږي په هغه. د هغه د ژوند بغض د هغه د خلونه روزي او چې په سینو کې پټ پراته دي هغه د دې نه زیات سخت دي. مونږ تاسو له صفه هدایت درکړې دي. که تاسو عقل لرئ نو د هغه سره به په تعلقاتو ساتلو کې احتیاط کوئ. ها انتم اولئک تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله. تاسو د هغه سره مینه کوئ خو د هغه تاسو سره مینه نشته، سره د دې چې تاسو ټول آسماني کتابونه منئ. اوس دلته فرق ویل کیږي د ایمان والو او د اهل کتابو. مسلمان د رسول ویل کیږي هم هغه ته چې د چا په زړه کې ټول د پاره خیر خواهی وي، او هغه کس چې څوک خیر خواهی صرف خپل ګروپ پورې ساتي هغه د انسانيت د کار نه دی. اوس یو کس د خپل بچو د پاره، د خپل کور د پاره، د خپل خاندان بارکه خو ډیر خیر خوا دی، ډیر خیال ساتلو او محبت کولو والا دی، خو د هغه دا پروا نشته چې د بل بچي په کم حال کې ژوند تیری. هغه خپل ځان د پاره خو فکرمند دی چې زه د جنت ته لاړ شم، خو هغه سره دا فکر نشته چې بل کس به د کفر حالت کې چرته رسی. ځان د پاره خو هغه ته د دوزخ شولې ښکاری، خو کفر کولو والا د پاره ورته نه ښکاری، ځکه هغه یو د خود غرضه ژوند تیری. نو دلته د مسلمانانو د مجموعي مزاج ذکر شوی دی چې د مسلمان په زړه کې خو هر چا د پاره خوالی وي، خو نور خلک ستاسو د پاره د خوالی هغه جذبات نه لري او وی تاسو له دوکه درکې. کله چې هغه ستاسو سره ملاويږي نو وای چې مونږ هم ستاسو رسول او ستاسو کتاب منل دي، خو چې کله ستاسو نه جدا شي نو ستاسو خلاف د ډیر قهر او د ډیر غصې نه خپل ګوتې چیچي. ورته وایا چې په غصه کې اوس وځي مړ شي. الله د ژوندونو په پټو رازونو پويږي. که تاسو ته خېګړه دررسي نو په هغه خفقيږي، او که په تاسو مصیبت راځي نو په هغه خوشاليږي، او د هغه د فریب تدبیرونه تاسو ته هیڅ ضرر نشي در رسوله. خو که تاسو د صبر نه کار واخلئ او د خدای نه په یره کار کوئ. وان تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. نن کومه وګورو نو په امت مسلمه کې یو عام سوچ دی، هغه دا دی چې فلانی هم زموږ خلاف سازش کوي او فلانی هم زموږ خلاف سازش کوي، هغه موږ له نقصان را کوي او موږ دغه شانته په خوف او هراس کې ژوند تیرو. د دې حل دا نه دی چې موږ د نورو د سازشونو په بینقابه کولو کې ټول وخت لګیدلیو او دغه د خپل ژوند مقصد کو. دا ټول سيزونه به د کچټار په شانته مات شي. دا چالونه بیکاره دي، دا سازشونه هم بالکل بیکاره دي. که په مسلمانانو کې دا دوه خوبیان وي،
ان تصبروا وتتقوا، استقامت سره په حق باندې اوسېدل، صبر ټینګ ودرېدل، او بل الله نه یریدل. د الله تقوا چې تقوا په زړه کې راشي نو انسان هیڅ سره زیاتې نشي کولی. هغه ځان سره هم او خپل دشمن سره هم د عدل او د انصاف نه کار اخلي. نو د دشمن د چالونو نه د بچ کېدو لپاره خپل تربیت وکړي. څومره عجیبه خبره ده کنه، یعنی صرف خوفزده مکه نه یا په جواب کې د چالونو جال م جوړوي. نه، امت مسلمه خو د ټول انسانیت لپاره د خیر او بلای پیغام ساتي. مونږ له خو د ټولو لپاره د هدایت لار کولاو ساتل دي، او هغه لپاره ضروری ده چې مونږ د خپل ځان دننه او بهر ټیکو. تقوا دننه او صبر په بهر رویه کې او په طرز عمل کې. او صبر وی منفي رویه نه بچ کېدو ته. مونږ هر موقع باندې د سيزونو په مقابله کې منفي رویه اختیارو او خپل اصلاح یې وکړو. ان الله بما يعملون محيط. تاسو فکر مکوئ، تاسو د الله شي نو هغه بس تاسو شي. څه چې هغه کوي هغه ټول هر څه د الله په احاطه کې دي. د الله په مقابله کې یو قوم هم نشي درنه دي. که تاسو الله والا شي، الله سره تعلق مضبوط کړئ، نو په تاسو هیڅ غالب نشي راتلی. لہذا په داسې موقع چې کله هم امت مسلمه د ذلت شکار کیږي، نو صرف د بهر مصائب او مشکلاتو کتو په ځای خپل ځان کې هم قتل شروع کړي. مونږ کې کم ځای کمزوري ده، مونږ له د خپل اصلاح کم پروګرامونه جوړول دي. مخکینی آیتونو کې د جنگ احد ذکر شوی دی. جنگ احد باره کې تاسو ټولو ته پته ده چې مسلمانانو ته وقتی طور شکست شوی وو. نو د هغه اسباب ویل کیږي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په موجودګۍ کې هم مسلمانانو ته شکست ولې وشو. د هغه څه اسباب او هغه اسباب نه ځان خبر کا او د هغه اصلاح وکا. د الله مدد تاسو د پاره دی که تاسو خپل اصلاح وکئ او دغه کمزوریانه د ځان نه لری کئ. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ. اے پیغمبره، مسلمانانو ته د هغه موقع ذکر وکا کله چې ته سحر وختي د خپل کورونو نه وتلوي او د احد په میدان کې د مسلمانان د جنگ لپاره ځای په ځای مقررول. الله ټول خبره اوري او د هر څه نه خبر دی. دا خبره یاد کړئ کله چې پتا سو کې دوه ډلې بیزړتوب ته تیار شوي وي. د کافرانو لشکر 3,000 وو، د مسلمانانو 1,000 وو. احد تقریبا 3 میل لري دی د مدینې نه. مسلمانان چې کله د خپل کورونو نه وروتل نو عبد الله بن ابي منافقین ځان سره کړل او روان شو. ځکه چې بظاهر به هغه هم د اسلام اظهار کولو او دغه مرګرو هم. نو لږ مخکې تللو نه پس خپل 300 مرګرو سره را واپس شو او ویل چې مونږ تاسو سره نشوتلې، مونږ خو ویلی و چې تاسو مدینه کې د نن جنگ وکړئ، تاسو بهر روان یې، مونږ نشوتلې. نو څه وشو چې کله 300 خلک د یو فوج نه یو دم بیل شي ان د جنگ نه مخکې، نو تاسو سوچ وکړئ چې د باقی خلکو به څه حال شي. دې سره دا وشو چې دوه مخلص مسلمانانو قبیلو کې هم بزدلی راغله چې اوس بس کیږي. دوی چې مونږ پرې خودو نو اوس به مونږ د دشمن مقابله کې څنګه پوره کیږو. او حال دا چې الله د دوانو مددگار وو او مؤمنانو له خو په الله باندې باور ساتل پکار دي. یعنی خراب نه خراب حالاتو کې چې کله دنیاوی اسباب پاتې نشي نو بیا هم په الله باور کوي. اخر د دین مخکې په جنگ بدر کې الله تاسو امداد کړي وو او حال دا چې په هغه وخت کې تاسو ډیر کمزوري وي. اوس خو بیا هم اوسوي، هغه وخت خو 300 او 14 وي. نو په دې وجه تاسو له پکار دي چې د الله د ناشکرانه ځان اوساتئ. امید دی چې اوس به تاسو شکرګزار جوړ شئ. د دې نه څه پته لګي چې مشکل حالاتو کې هم چې وسایل نخ کاری نو یو مومن بنده د شکر په کیفیت کې او چې صبر سره ای په هغه صبر او قناعت سره مخکې روان وي. نو خبره دا پته لګي چې تر کومه انسان د نن نه کمزوري شوی نه وي تر هغه وخت د بهر سيزونه اغله نقصان نه ور کوي. خو چې کله انسان د دنن نه کمزوري وي، د هغه ایمان کمزوري وي، د هغه خپل ځان کې شک پیدا شي،
نو بهرني لوی لوی اسباب او وسایل هم فائدہ نه ورکوي. یاد کا دا خبره کله چې تا مؤمنانو ته ویل چې آیا ستاسو د پاره دا خبره کافی نه ده چې الله ستاسو د امداد د پاره 3000 فرشتي راولېږلې؟ بهشکه که تاسو صبر وکړو او د خدای نه ویریدئ. دوباره بیا اکه خبره تصبروا وتتقوا، 2 هتیار. نو څو وخت چې دشمن په تاسو حمله وکي نو په هغه وخت بس تاسو رب په 3000 نه په 15000 انخدارو فرشتو سره تاسو امداد وکي. دا خبره الله تاسو ته زکه اوخوله چې تاسو خوشاله شئ او زړونم مطمئن شي. فتح او امداد هر څه د الله د طرف نه دي چې لوی طاقت والا او حکمت والا دی. او دا امداد به هغه زکه تاسو لدرکې چې څوک د کفر په لار ځي نو چې د هغوی یو بازو پرې کی یا ورله داسې ذلیل شکست ورکی چې نامراده واپس لاړ شي. لیس لک من الامر شیء او یتوب علیهم او يعذبهم فإنهم ظالمون. اے پیغمبره د فیصله په اختیاراتو کې ستا هیڅ حصہ نشته، اختیار د الله دی. د هغه خوخه ده که معاف کوي او که سزا ورکوي ځکه چې هغوی ظالمان دي. روایاتو کې راځي چې جنگ احد کې چې کله د حضور صلی الله علیه وسلم غاښ مبارک شهید شو نو تاسو صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې داس خلکو له الله سه هدایت ورکي یا د داس خلکو به سکیږي چې څوک خپل پیغمبر سره دا سلوک کوي. نو په دې الله تعالی او فرمایل چې چاله د هدایت ورکولو یا د نه ورکولو اختیار، چاله د معافي یا د سزا ورکولو اختیار صرف الله سره دی. دا فیصله الله ځان سره ساتلی ده. خپل حبیب صلی الله علیه وسلم لای هم نه دا ورکړي. پزمکو اسمانونو کې چې سدي د هغه مالک الله دی. د هغه خوخه ده چې څوک بخي او چاله عذاب ورکي، هغه معاف کولو والا او رحم کولو والا دی. ځکه د الله د رحمت نه اچاله هم مایوسه کېدل نه دی پکار او چره هم چاته دا نه دی ویل پکار چې چونکه تا ډیر ګناهونه کړی دي ځکه استا معافي نشي کېده. څنګه چې د بنی اسرائیل هغه کس چې چا 99 قتلونه کړی وو چې کله هغه ته احساس وشو چې زه ډیر ګناهګار یم، مال توبه کول پکار دي او هغه د یو عالم نه تپوس وکړو نو هغه ورته وویل چې نه استا معافي نشي کېده، ته خو ډیر ګناهګار یې. نو هغه هم والوزولو او سله پوره کړه. دینه پس دغه ضمیر بیا بیچانه شو. چا بل چا سره ملاقات وشو نو هغه ورته وویل چې ته توبه وکړه، الله به دې معاف کړي. خو توبه باندې قائمېدو دپاره په فلانه ځمکه کې نیک خلک اوسېږي، ته هلته لاړ شه ځکه چې ماحول به بدل شي، آب و هوا چې بدل شي نو مرضونه به هم ټیک شي. نو زمونږ هم دغه حال دی چې کله مونږ د دین د تبلیغ کار کوو نو د بشرو په ځای تنفرو له زیات زور ورکو. حالانکه رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي بشرو خوشخبری ورکي ولا تنفرو متنفر کوي ما، یسرو اسانی پیدا کوي ولا تعسرو او مشکل ما پیدا کوي. نو د دین پیغام چې کم دی هغه د امید پیغام دی. یو کس چې هر کله را واپس شي د الله تعالی دروازې هغه د پاره کولو دي. شرط دا دی چې هغه پوره استقامت او خالص نیت سره را واپس شي. یا ایها الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا. ای هغه خلکو چې ایمان امروړ دي دا په سو چنده زیاتېدو والا سود خوراک پرې دی. ولی چې په جنگ احد کې مسلمانانو ته د مال د محبت د وجنه ناکامي شوه و. په درې باندې متعین 40 کسانو له رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم ورکړی و چې که زمونږ غوښه هم څوک شوکي نو تاسو به د دې ځاینا نه خوا کېږئ. چې مسلمانان شروع کې کامیاب شو او دشمن روان وو نو په هغوی کې یو څو کسان لاندې راکوز شو او مال غنیمت راټولول شروع کړل. د دې موقع نه دشمن فائدہ اوچته کړه او د شانې بیا حمله وکړه. مسلمانان په منځ کې اون قتل او 70 صحابه کرام شهید شو. نو دا یو لوی زخم وو چې کور کور کې لګېدلی وو خلکو ته. نو په دې موقع دا آیت نازل شو چې سود خوړل پرې دی، ځکه چې سود خوړل والا د مال په محبت کې داسې مبتلا شي چې لیونی شي. د هغه دا پروا پاتې نشي چې څوک څومره ضرورتمند دی، د چا د ضرورت نه چې زه خپل ځان له فایده راوباسم. نو دې موقع باندې
وویل چې ګوري د مال محبت هم هغه اسبابو کې دی د څه په وجه چې مسلمانانو ته ناکامي کیږي، نو د دې نه روزي. د رسول د قرآن انداز دومره خشته دی، دا څه نه ده چې د یو څو کولو او د نه کولو لیست ورکړی شوی دی چې دا کوي او دا مه کوي. دا د تربیت نظام دی. یزکیهم څه ته وایي چې حضور صلی الله علیه وسلم چرته اوس په نګرمه وکته الته به گزار وکړو چې اوس به دوی ووري، اوس به دوی بدل شي. د هغه هور نه ځان وساتئ کوم چې د کافرانو دپاره تیار کړی شوی دی، او د الله او د رسول حکم ومنئ. امید دی چې په تاسو به رحم وکړي شي. په هغه لار په منډه ځئ کومه چې ستاسو د رب بخشش ته او د هغه جنت ته ځي چې د هغې فراخوالی د ځمکې او د اسمانونو عمره دی. او هغه چا دپاره دی؟ د هغه خدا ترسو پرهیزګارو خلکو دپاره تیار کړی شوی دی چې په هر حال کې خپل مال خرج کوي، خوا که بدحاله وي او که خوشحاله وي. یعنی جنت ته د تلو دپاره شرط څه دی؟ هر حال کې صدقه وکړئ. مونږ خو هغه وخت صدقه کوو چې مونږ سره څه زیات وي، ګنې نو مونږ سوچ کوو چې مونږ خو په خپله ضرورتمند یو، مونږ چاله څه ورکولی شو. نو دلته څه وایي؟ هر حال کې خرج کوي، که خوشحاله وي او که بدحاله. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. او چې هغوی په خپله غصه قابو لري او د نورو خلکو قصور معاف کوي، داسې نیکان خلک د الله ډیر خوښ دي. دلته جنت ته د تلو والو صفات ویل کیږي چې هغوی غصه اوسکي. خو ګرانه دا ده چې شاید داسې څوک کس وي چاله چې غصه نه ورځي، یا دا د چا نه وي اورېدلی شوي چې زما یو ډیر لوی مشکل دا دی چې ما له غصه ډیره راځي. خو خبره دا ده چې غصه خو هر چاله ورځي، دا یو فطري څیز دی. خو دلته څه حکم ورکړی کیږي؟ والکاظمین الغیظ، غصه دباولو والا، غصه کنټرول کولو والا، هغه اسکلو والا. اوس کیږي دا چې د غصې څه اسباب وي. که مونږ دا غواړو چې د غصې نه خلاص شو، نو هغې دپاره به دا کتل غواړي چې غصه په کم بنیاد راځي. مونږ ګورو چې نبی صلی الله علیه وسلم له به هم غصه ورتله، خو ستاسو صلی الله علیه وسلم غصه به صرف الله تعالی دپاره وه. تاسو صلی الله علیه وسلم چیرې هم د خپل ذات دپاره د چا نه انتقام نه دی اغوښتی. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم د خپل ذات دپاره په هیڅ معامله کې چیرې انتقام نه دی اغوښتی. خو که د الله حرمت په ماتېدو، نو تاسو صلی الله علیه وسلم به د الله دپاره انتقام اغوښتو. غصې دپاره قرآن پاک کې 3 لفظونه استعمال شوي دي: سخط، غیظ او غضب. د غصه د راتلو ډیر وجوهات دي. بعضې اوقات معاشري مسلې وي، کله خاندانی فطرت د وجنه، او کله د صحت مسلې وي. نو که چاله ډیره غصه ورځي، نو د دې علاج کول ضروری دي. دا خبره تاسو ته ځکه ویل کیږي لږ وضاحت سره چې جنت ته د تلو دپاره غصه دباول ضروری دي. غصې نه بعضې اوقات بیماری جوړه شي. که د دې اسباب معلوم وي، نو انسان د دې اصلاح هم وکړي. اوس د دې نقصان څه وي؟ په تعلقاتو اثر پریوزي، ملګري یو بل نه جدا شي، بیا انسان په خپله ډیر پریشان شي او د هغه خپل طرز عمل ډیر خراب شي. په خلکو تبصرې، طنزونه، او بیا جسمانی طور باندې هم انسان د بلډ پریشر او د ډایبټیز او د هارت اٹیک شکار شي. غصه صرف روحاني دینی طور باندې نه، بلکې جسمانی طور هم ډیر نقصان ورکولو والا ده. داسې سیزونو لستو نه پس دا را یو ځای کړی شوي دي. غصې باره کې ایک کیسټ هم موجود دی، غصه اور اس کا علاج، که مزید تفصیل سره اوریدل غواړئ. نو چې کله دا لیکچر تیارېدو، نو حیرانتیا وشوه چې الله تعالی څومره مهربانه دی او نبی صلی الله علیه وسلم دومره تفصیل سره مونږ ته خبرې ښیلې دي او زموږ علاج کړی دی چې څنګه تاسو خپل غصه قابو کولی شئ، خپل پوزیشن بدل کړئ، خاموشي اختیار کړئ. ځکه که انسان د غصې په حالت کې خبرې شروع کړي، نو ډېر غلط خبرې دغه د خولې نه راوځي. بیا دغه شان چې بنده دی چاردامو کې خپل بدن دی اووینځي، اوبه دی اوسکي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دی اووي، بیا هم دغه شانته د داسې مصروفیت اختیار کړي چې کم فایده مند وي. او بیا صرف دا نه چې الکاظمین الغیظ، بلکې العافین عن الناس دی هم وي، خلق معاف کولو والا دی وي. او یو جمله د خپل ژوندۍ نه وباسي چې کله تاسو بیا وایي چې مال غوسه ډیره راځي، نو څو ورځې پس بیا تاسو په دې فخر کول شروع کړئ، د خلکو مخ کې اعتراف کوئ، او بیا تاسو د خلکو مخ کې دغه اظهار هم کوئ، په هغه باندې عمل هم کوئ. د دې لپاره داسې جمله یعنی منفي جمله
ویل پری دی دې سره به هم فرق پریوزي. بیا دې نه پس چې کومه معاملې جګړې والا وي پس باندې چې تاسو له غوسه درغلې ده پاغي خاموشي اختیار کړئ او بیا وروسته یې ټیک کړئ. تاسو به ګوري چې هر کس لوی کور غواړي، د ورکوټي کور نه لوی کور ته ځي، بیا د اغې نه لوی، بیا د اغې نه لوی. چرته اډو انتها نشته، ځکه الله تعالی وایي داسې جنت به درکوم چې کم زمکه خصه د اسمانونو عمر پلان. اوس زمونږ مخ کې خو زمکه او اسمان دی کنه، باقی سيزونه سیارې خو مونږ نه دي کتلې. ځکه یې ویل چې دومره وسیع جنت به تاسو له درکوم که تاسو خپل ځان کې یو څو خوبیانې پیدا کړئ. او هغه څه دي؟ په خوشاله کې په بداله کې مال خرج کول، د الله په لار کې غوسه کنټرول کول. ځکه مونږ د دې نوم انګر مینجمنت اخده. دا نشي کېدی چې غوسه دې راضي نه راضي، خو اصل خبره دا ده چې تاسو د هغه اظهار څنګه کوئ، هغه څنګه کنټرول کوئ.